بسم الله الرحمن الرحيم. زرندباز باچا نقل د نقل لر د غدر معلوم سوی چې طریقه به څنګه وي. په خوا خو نو زموږ د ټي وي فلم وسیار ګر دغه شی یعنی په خوا د خلکو ټي وي نه و وسیار نه و نو په یو حجره کې به سره کښېنستل یو به ناستو نقل به کاو دا نور به غوږ نیولی دا د ساتیري وختیري یو ذریعه وه یوه بل د ژبې د تحفظ بله ذریعه وه هغه زمانه کې چې خلکو کمه پښتو ویله بیا چې دا کم نقل کاو دا تر دغه وخته رارسوله ښه درېیم د تاریخ ذریعه وه تاریخ هم محفوظه کاو زموږ موسی خان او ګلمکۍ یو وخت تېر سوي دي کټا او ګلبشره یو وخت تېر سوي دي نو دا به په نقل کې کېدل سړي ته به خبره رسېده تاریخ به هم راتلی بل نسل ته ښه لفظونه راتلو محاورې راتلې دا خالص شکل بدل سوی دی اوس شکل بدل دی ټي وي ډراما فلم شی هغه دی پخوا موږ د سړي له خولې اورېدل اوس یې هلته پر سکرین باندې وینو فرق نه دی کې راغلی ښه زړې کیسې فیبلز لانګ سټوریز یعنی داستان په اردو کې دا یو شی دی دته یو شی ویل کېدی پخوا به خلکو ځینې فرضي کیسې کولې داسې تور دیب دی بیا پر چونګښه میم دی ښه دا نکلونه مې څو درته کوم بیا ګیدړه خاله ده د دې اهمیت ډیر زیات دی که سړی په یو شي خبر سي د ژبې بنیاد شاخونه ځایونه بلډینګ د ژبې بیا نو دا نقلم یو بلډینګ کې یو ځای پوره ځای لري پوره خښتې دي کار یې کړی نو زما مقصد دا دی چې له تاسو څخه پوښتنه کېدی سي چې د نقل تلخیص وکاس خلاصه یې ولیکئ پوښتنه به داسې راځي داسې به نه راځي چې پوره نقل ولیکئ پوره نقل چې دی دا اوس په دا کوچني کتاب کې مو اته مخه دی اته مخه چې ته لیکې په پرچه کې نو خو ګنټه تاره سوه نو دا نور سوالونه به څنګه کوي نه هلته تلخیص غواړي تلخیص معنی ګډ نقل ما ته په 15 منټ کې وکړه په 15 منټه کې به ته دا خاص خاص خبرې ګډې ورکې چې داسې کیسه وه داسې کیسه وه داسې مینه وه دا و دا و دا و آغاز مابین انجام ګډ ور وښه ښه دا به نقل سي نو خلاصه راځي کله کله داسې راشي نقل څه ته وایي د نقل تعریف غواړي اوس خو دا په سر کې تعریف وسو کله کله داسې راشي د پلاني نقل خلاصه ولیکئ نو نقل زموږ د سوسایټي صرف زموږ د سوسایټي نه د پښتنو چې په مځکه باندې کم انسان ژوند کړی دی کم ژبه یې ویلې ده هغه نقل لري نوم بې خود بدلی وي ژبه بې خود بدلی وي انداز او مفهوم یې دا زموږ والی دی که چیرې تاسو دا شی په خپل عمر کې نه دی لیدلی تاسو پیدا شوي یاست ټي وي سته تاسو پیدا شوي یاست بسیارو ډرامه سته فلم سته نو تاسو به له دې محرومه یاست ما په خپله لیدلی هم دي اورېدلی م هم دي چې کښېنستلی یم خپله به د مور مور و انام وم هغې به داسې نقلونه راته کول زه کښنه یم ګرد ورځ مورته ولاړېدو ته به م نه یې لکول بیا څنګه سوی بیا تور دیب څنګه سوی بیا چونګښه څنګه سوه بس ټینګه به م نیولې بیا باچا څنګه سوی بیا د باچا لور څنګه سوه چورت به م کې بند وي دا کریټیویټي په سړي کې پیدا کوي تخلیق سړي کې سوچ پیدا کوي دا سله داسې کېږي دا ښه نو که چیرې تاسو دا رنګه رازمندي سواستئ د ژبې دغه اړخونه محفوظه کړل په دا کې پیسې هم پیدا کېږي په دا کې مړۍ هم پیدا کېږي په دا کې عزت هم شته او که ته یې پروا نه کوله نه مړۍ کې شته نه عزت کې شته نه پیسې کې شته زما په خیال چې په کوم شي کې مړۍ او عزت پیدا شو پیسه په خپله پکې پیدا کېږي یا پیسه پکې پیدا شوه د روزګار ذریعه شوه مړۍ او عزت په خپله کې پیدا کېږي نو اوس زه یو نقل درته وایم خلاصه مین تیم پلاټ تاسو ولټوئ په پای کې زه پوښتنه کوم چې نقل پر چی شوئ مین تیم چی شوئ څنګه وي ښه ته واښه دا به شروع کېدی داسې ته واښه هغه به ښه ښه بس غوږ ورته ونیسه یو اسیوان اسیوان پزنی چی شته وایي چکۍ سي چلی ښه په زرنده باندې کوم سړی کار کوي هغه ته اسیوان وایي موږ خلک وایي زم اسیوان تم اسیوان ته و ما ته وایي غزل وایي پوهېږې متل دی یوه اسیوان ما بل ته بدل به نه راته وایې هغه وویل بایي زه اسیوان یم زه بدل نه شم ویلی ته م اسیوان یو کې ته ویلی زه ویلی نقطې م ووایه نقطې نه شې وایه زه هم نه شم وایه نو ګوا یو شی یو ما فرق هم نشته نه ته په ما خطا یې ښه نقل داسې شروع کېدی ته واښه یو اسیوان و چې په زرندې باندې اسیواني کوله سهار به
ځان د غرمې ځان د دو غرمې ډوډۍ په خکا او د خپل کډۍ په تاخچه کې به ښه شووله یو ورځ چې د خپل د نیمه ورځې کار ختم کړي او د غرمې د ډوډۍ د پاره کډۍ ته راغی کډۍ نه یو کډل د یو کډۍ ده شنه خو نه یو ځای به جوړ کړي چې له تاخچه زخه ډوډۍ راوخی نواریان سو په تاخچه کې ډوډۍ نسته سوچې وکي چې اخر دا ډوډۍ چا جوړه خو سود یې نسو په خلاص سود د لارې مل ممړ کې سرانو سود نه وی راځه پوها دا په کاکړانو کې عام تورې دي سود ښه نو وای نه پوهېدم د لارې مل ممړ کې غاړه ده کژه غاړه سرانو سود نه وی راځه ښځې ته وایي سرانو ته ویل ما سره چې کوم سړی ملګری وي هغه ممړ کې خو د پخوا دور دی بیا تر سړی دی بیا ورته سرانو سود نه وی راځه نه پوهېدم وره ناپوهی کې مې مړ کړ اوس دا ګورې خو سود یې نسو په خلاص خیر خو بیا کښېنستی او ځان ته یې نوره ډوډۍ پخه کړه او ویې خوړله او بیا خپل په کار بوخت شو چې ماښام سو نو یې له ځانه سره سلا وکړه چې سبا به زه دا ګورم چې دا زما ډوډۍ څوک وړي خیر څه سر دې ګرځوم ښه چې سهار سړی سړي لویه ټیکله پخه کړه او په هغه تاخچه کې یې کښې شووله او په خپله یې ځان له په دا کار ځان مشغول کړ چې تاخچه یې هم په نظر کې وه چې د ساشت وخت سو ساشت څنګه ډان بیا سهار وخت ښه بیا دغه غرمه څنګه وختونه دي زموږ ښه دغه ساشت د وخت والی دا موږ ملایانو طالبان چې اودې کوي دمونه کوي بیا خلکو خوري شي دختم ساشت وایي ګوره په پښتو کې ساشتونه دوه سو که نه سو نو دا شایان لري توري ډېر دي له موږ سره د یوه شي دپاره نه جلا جلا مفهومونه وي چې ساش سونو څه ګوري چې یوه ګیدړه او کډۍ ته ننوتله او ټیکله یې یوړه دا سیوان ټیکله خو ګیدړې یوړه خو دی په دې خوشحاله وو چې غل یې پیدا کوي اخر دا بله ورځ یې په کډۍ کې و تاخچې ته نږدې یوه تلکه جوړه کړه تلکه تلکه اوس پزنی ښه او په خپل کار بوخت سو چې داسې ښه غرمه سوه یو وار له کډۍ څخه د ګیدړې نارې سوې سړی پوه سو چې ولا ګیدړه خو په تلکه کې راله په منډه منډه کډۍ ته ورغی او ګیدړه یې له تلکې راوایستله او اراده یې وکړه چې مړه یې کړي ګورئ څنګه ګیدړه مړه یې په دې کې اوس موږ چیرې روان یو زه به پر کومه خوا روانه ده سو چیرې روان یو خو دا ډېره اټریکشن لري کشش ډېر پکشي وي خلک سړی تیته اوس څه کېږي تیته اوس څه کېږي سسپنس هم پکشي وي نو دا به چې چا دا کیسې یو بل ته کولې کتابونو خو د هغه وینا زه لیکل شوي کریټیو سړی به هغه و چې ابل ته بیا کوله هغه بیا ډېر په جستجو کې ساتي تیته اوس څه کېږي تیته اوس څه کېږي نور مږه مدره مدره نور مه ولاړږه نور یعنې هغه د ده جستجو دا پکې پیدا کېږي ښه نو په دغه نیت یې لرګی راپورته کوي چې ګیدړه ورته غربلې کې چې آسیوانه ما مه وزنه زه به ستا په کار درسم خو آسیوان ورته وویل چې ګیدړې ما مخه تا باسه ته به څه زما کار به سې په څه کار به راسي بس بیا زما ډوډۍ غلا کوې زه دې وزنه خو ګیدړې زارۍ ورته وکړې زه د آسیوان زړه نرم سو ګیدړې ته وویل چې ګوره زه دې هیڅ ښه نه غواړم خو ته به دا کول راسره کوې چې بیا به په دې خوا نه راځې ګیدړې ورته وویل چې زه به په دې خوا ضرور راځم خو ستا ډوډۍ به نه غلا کوم ښه د نقل کار دی آسیوان ګیدړه یې لکه ګیدړ هم پر خپله لار لاړه او آسیوان په خپل کار بوخت سوی ښه یو شی یاد لري ډېر خلک به دا نوي ځوانان چې دا شی نه اورېدي مړه دا نو څنګه سړی و ګیدړې ته غږېږي ګیدړه بیا څنګه و سړي ته غږېږي دا خو درواغ دي نو تاسو به په دې پوهېږئ چې خیالي خبرې چې دي هغه هر شی کېدای شي ښه سړی په هوا هم الوتی شي په فلم کې سړی الوتی نو ده وزر کړي نو دا دلته د سوچ ولی دا ته وایي خیالي کیسې ښه اسه سر دې ګرځوم شپې ورځې تېرېدلې د آسیوان ګیدړه هېره سوه ولي چې ګیدړه بیا په دې لار نه راله یوه ورځ آسیوان په زرنده اخته و چې ګیدړه ورته راله ورنارې کړې چې آسیوانه دلته راسه چې یوه خبره درته وکړم آسیوان چې ورغی نو ګیدړې ورته وویل چې زما دا خوښه ده چې تا ته واده وکړم ښه آسیوان ورته وویل چې ګیدو انا ولې ملنډې پراوهې ګیدو انا نن بیا ګیدو راوړی چرګوړی د بل چا پخوا به یو بدل ویل ګیدو ګیدړه خو نو چرګان غلا کوي نو دا یو مشهور بدل نن بیا ګیدو راوړی چرګوړی د بل چا ته ګوره
او ما ته وعده کول ګوره ګډړي ورته ول چې زب ولي پر تا پتا ملندې وم د زړه درته وای چې تا ته وعده کوم اسوان ورتول چې شته ما ته وعده غواړي خدا راته وای چې سوک راته غواړي د هم لږ گزارای وسو چې ته کېدای سکار برابر سي ګډو توج د باچا لور درته غواړم اسوان په خنداوس او ګډړي ته وویل چې اوس خو نو شپ وسو چې ته په ما په خیملندې وې ښا زه خوار غریب ګوره سیوان یم او د باچا لور ګوره او باچا خداسې بې عقله نه دی چې لور به وما ته راکوي په دې کې سبق دی که نه دی یعنی یو سړی چې ناکاره وي ډېره غټ عهدېدار سړي لور نو ماته چیرې راکوي پر دغه خوا بیا راواړو ښه په هره خبر کې سبق راځي ګیدور ورته وویل چې بس ته هو راسره وکړه نور کار پر ما دی سیوان ورته وویل چې زیاته به منو ماغزه نه خورې ته پوهېږې ستا کار پوهېږې چې څه دې زړه غواړي هغه وکړه خیر خو ګیدور روانه سوه اوس هم د لاسه د باچا و ماڼۍ ته ځان وراورساوه باچا ته ورغه د نقل کار دی په نقل کې خو ګیدړ هم خبرې کوي ینې دا خبر هم راغله ګیدړې و باچا ته وویل چې باچا سلامت زه خو له تا سره کار لرم باچا ورته وویل چې خیر څه کار دی ګیدړې باچا ته وویل چې باچا صاحب زه خو راغلی یم او لور دې غواړم باچا ورته وویل چې ګیدو دا څه وایه ته زما لور غواړې زما لور خو انسانه ده ګیدړې ورته وویل چې باچا صاحب ته پوه نه شوې زه ستا لور زرندباز باچا ته غواړم زرند سې چلی ښه نو د زرندباز باچا نقل سوی که نه سوی باچا ورته وویل چې دا زرندباز باچا څوک دی او باچایي یې چیرې ده ګیدړې ورته وویل چې هغه خو ډېر لوی باچا دی خورا په درب باچایي کوي خیر خو څه سر دې ګرځوم ګیدړې و باچا ته د اسیوان خورا ډېر صفتونه وکړل خو باچا ورته وویل چې هغه د دې خبرې دپاره ولې راستولې چې څه نور خپلوان نه لري ګیدړې ورته وویل یا باچا صاحب ته زما د باچا و کرامت ته خو وګوره هغه د هغه په باچایي کې انسان او حیوان ټول په یوه رنګ حق لري او ټوله خوشحاله دي غرض په باچا صاحب د لږ ساعت سوچ پس ګیدړې ته هو وکړل او خپله لور یې وزرندباز باچا ته ورک څنګه نقل دی ښه اوس نو غم شروع کړي ګیدړه خوشحاله خوشحاله تر سیوانه پورې راغله او هغه ته یې ټوله کیسه وکړه سیوان ورته وویل چې ګیدو دا دې څه چم راباندې وکړي خو په ټول جهان کې به مو وشرموي زه د باچا د لور سره څنګه واده وکړم آخر باچایي واده به وي دا خرسونه زما پلار هم نشي پوره کولی ګیدو ورته وویل سړیه ته بې غمه سه ته غم مه کوه خدای به ټول کارونه په خپله سرته ورسوي خیر خو ګیدو د واده ورځ معلومه که او پر هغه ټاکلي ورځ یې اسیوان له ځانه سره کش کوي چې و ماڼۍ ته نږدې ورورسېدل نو ګیدو ورته وویل چې ته دلته ودرېږه زه اوس راځم ګیدو ماڼۍ ته ورغه او باچا ته یې وویل چې باچا سلامت په موږ خو کانې سوي دي موږ خو په لاره کې لوټ سو اوس ته دونې مهرباني وکړه چې یوه جوړه ښه باچایي کالي خو راکړه ګورې ګیدړه معنا یو هغه کریکټر چې ډېر هوښیار وي ښه اوس خو اسانه سوه چې زه یې باچا ته وروړم موږ خو لوټ سو راروان ورا مو راروانه کړې وه په لارې بیا غلو وشکولو پر هغه غلو ټول کالي چې دي هغه یې راسیرلي دي باچا ورته وویل چې ښه دی خو د نو کالي به ورکړو څه سپایان یې ورسره کړل چې ګیدو ورته وویل چې باچا سلامت د سپایانو ضرورت نشته زموږ سره خلک شته خو بیا هم باچا یو څوک خلک ورسره کړل ګیدو چې یو ټوټه راغله نو سپایان ته وویل چې تاسې دلته ودرېږئ زه به اوس باچا راولم عرض چې ګیدو اسیوان ته ورغه او په هغه باندې د باچایي کالي واغوستل اسیوان خو لا اول لا ښه سا کړې وه ښه غسل یې ځان صفا کړی و ښه ځان یې برابر کړی و چې باچایي کالي یې واغوستل نو داسې معلومېدی لکه باچا خیر خو ګیدو سره له اسیوانه د سپایانو د باچا ماڼۍ ته ورغه باچا خو د مخې ورته راغلی و ښه عزت یې ورکړی و له ځان سره یې کښېنوئ څه سر دې ګرځوم دا بله ورځ یې لور و اسیوان ته ورکړه خود به یو څو ورځې دوې د باچا په ماڼۍ کې تیرې کړې وي خو چې څلورمه یا پنځمه ورځ نو ګیدو باچا ته وویل چې باچا سلامت اوس نو موږ ته اجازه راکړه چې خپل کور ته ولاړ سو آخر د زرندباز باچا هم باچایي ده د باچایي کارونه یې دي ریایا به ورته ګوري خو د باچا واده یې دی باچا ورته وویل چې زه زړه مو غواړي پاته سي زه مجبوره یم خود به مو رخصتوم عرض څه سر دې ګرځوم باچا و دوی ته رخصت ورکړي دوی سره د ناوې را روانه سوه ښه یو شواروز مزل یې وکړي شواروز شب روز یعنې شپه او ورځ د دغه اختصاري شکل دی نو یو کلا یې ولیده ګیدو و اسیوان ته وویل چې تاسې دلته دمه وکړئ زه به کلا ته ولاړه سم حال به معلوم کړم چې دا کلا د چا ده
څه سر دی ګرځوم چې کلا ته راغی نو څه ګوري ډېره لویه باچهي کلا ده په هر شي پوره لوی لوی بوتان پکې ولاړ دي او یو دیب د دې کلا په مخ کې پر یو چلوترې باندې ناست دی اوس نو بیا دیب پکې راغلی وي نه هلته خوف ویره په نکل کې خوند دا دی هر خبر هر نوې کیسه ته نوی مجلس نه نوځي سسپنس تی ته اوس بیا دیب څه کوي دیب چې ګیدو ولیده نو یې غږ پر وکړي چې ګیدو څه کوې چې دلته راغلی ګیدو له ځانه سره خیال وکړي چې څه ځواب ورکوې هسې یې غاښونه راوایستل او له ځان سره یې وخندل دیب ورته وویل چې په څه شي دي پس خند راباندې وواهه ګیدو ورته وویل چې زه ودې تاریان یم چې په ټول جهان کې قیامت راغلی دی دنیا یې تباه او برباد کړه او ته بې غمه ناست یې زه لا دا یم د ځان له ویرې دلته راغلم دیب ورته وویل ګیدو ته راته ووایه چې زه څه وکړم ګیدو چې د دیب خبره واورېده نو په زړه کې ډېره خوشحاله سو چې ولا ګای دې ځای ونیولی ښه نو یې ودیب ته وویل چې ته داسې وکړه چې په دې لوی تناره کې چې تا جوړ کړی دی کښېنه زه به خاشې در باندې کوټه کړم دیب ورته وویل ته لا زما غمخواره یې بس زر زر ما خوندي کړه کنې له ډېره غمه به مړ سم ښه اوس یې په تناره چې خي اور ورکوي ښه هسه سر دې ګرځوم دیب و تناره ته ولویدی او ګیدو لرګي او خاشې پر کوټه کړل او کرار یې لمبه ورکړه دیب چې تود سو یا توش ور ورسېدی نو یې پر نارې کې چې ګیدو دا توش د څه دی ګیدو ورته وویل چې قیامت دی بس ته ځان په دې تناره کې خوندي کړه یو ساعت یې دی تیر به سي ادیب چې سم چوپ سو دلته نو د اور لمبې وې چې اسمان ته رسېدلې څه سر دې ګرځوم دې په تناره کې کباب سو ښه د دیب کبابې ده و چې په کلا کې دننه چې څه بوتان ولاړو ټول ژوندي انسانان سول ته مه کوه چې دیب دا انسانان د جادو په زور بوتان کړي وو ښه ا بوتان چې هغه هم انسانان ښه دا بوتان چې خپل په اصل وجود کې راغل نو په ګیدو راټول سول ګیدو ورته وویل چې دا کار زما نه و دا خو زرندباز باچا راغلی دی زرندباز باچا دا ښه ټول هغه درسره کړي دي خلک په جمع زرندباز ته ورغل او کلا ته راوستئ خپل باچا یې کوي خیر خو د نقل کار دی هینې شپې ورځې تېرېدلې ګډي باچا کوي تور دیب لاړئ ښه یوه ورځ ګیدو له ځانه سره سوچ وکړئ تا خو د دې اسیوانه سره دونی ښه وکړه ته راسه دی وتله چې دی بیا څه کوي بس ګیدو ځان په ناجوړۍ واچاوئ تور زګروی یې جوړ کړئ ماښام چې اسیوان ماڼۍ ته راغی نو ماینې ته وویل چې ګیدو انا خو ناجوړه ده اسیوان ورته وویل چې ښځې دا بېکاره خبرې مه کوه ګیدو وګوره د ګیدو ذکر وګوره نورې د جان خبرې راواخه خود به یې ماینه چوپ سوې وي ګیدو چې خیال وکړي چې دا اسیوان خو په ما باندې خاص خوا نه بدوي پوښتنه نه کوي نو ځان یې مړ واچاوئ چې راسه دی اوس څه کوي دا سیوان ماینه چې ګیدو مړه ولیده نو یوه سیوان ته وویل چې ته خو یوه راسه چې دا په ګیدو انا څه سوي سیوان چې ورغی او ګیدو یې مړه ولیده نو یوه ماینه ته وویل چې ښه سو له غمه یې خلاص پښتانه که د کار وکړئ پښتانه اکثره دغسې دي چې کار یې درڅه واخیستی بیا درنه کوي ښه هلته و مینځې ته ووایه چې له پښې یې ونیسي او د کلا د باندې وغورځئ ګیدو چې دا سیوان دا خبرې واورېدې نو یو وار یې سر راپورته کوي او له خولې لاس واخیستی له خولې لاس اخیستل څنګه معورت ښه تان ښه دخته له خولې اخیستل دارنګه نو لریږي په خوله رنګ لاس ولوي داسې نه محاوره معنا بل شی و اسیوان ته وویل چې ته کله باچا وې ته خو اسیوان وې په زرند باز باندې مشهور وې په زرندې باندې د کار کاوی دا له تازه خو باچا ما جوړ کړی دی اوس نو احسان شروع شوی ښه ما د باچا لور درته واده کړه او ته اوس دونی خبرې کوې ځان درځه خبر سوی دی خپل وزان ته خو وګوره چې ته په اصل کې یې څوک دا سیوان معنی چې دا خبرې واورېدې نو یو وار پلو راټول کوي چې زه خو دلته یوه شپه لا هم ولاکه تېره کړه تا چې خو زما پلار خطا ایستلی دی هغه ته مو دوکه ورکړې ده زه اوس ځم او پلار ته دا ټوله کیسه کوم سیوان چې د ماینې دا خبرې واورېدې نو ډېر پریشان وسو ډېرې ظاهرې یوه ماینې ته وکړې خو هغې یوه هم نه منله او ښځه روانه شوه ګیدو چې ښځه ولیده چې دا خو دا ده په رښتیا روانه شوه نو پر نارې کې چې د موڅي لورې ته په کومه مخه روانه یې د موڅي لور ښه ته پر څه باندې نازړې ستا پلار هم ماته معلوم دی چې موڅي و اوس که باچا سوی دی نو څه وسو د سیوان ماینې چې خیال وکړئ چې زه کله د موسی لورم زما پلار د موسی کار کاوی
ها دا کله کاوی دا خلک گیدو انا خشمیدل د چې داس خبرې کی نو بیرته مخ را واړه او په خپل کړو خبرو بشه مانسو او قرار کښې نستل ولی چې دا پوسوه چې گیدو یو میړه تم خشمیدل دا او هغهم اسیوان نه دی ښا عرض چې دوی ټول بیرته سره خوشاله سول او د ژوند شپې ورځې په خوشحالۍ تیرولې اسیوان هم د گیدو ډیر عزت کاوی ولی چې په دې ښه پوه چې نن چې د دې ښې ورځې خاوند دی نو دا ټوله کمال د گیدو انا دی نو څه سر دې ګرځوم دوی مې سره کور کول کړل زه راغلم کور نقل ختم شو څنګه څنګه سو دوست ماما ده څه وایه دا څنګه نقل وی په دې کې مین تیم چې څوک یې راشي دا دو ګوډ هیو ګوډ ښه نیکي وکړه بیا هغه نیکي درسره کېږي نیکي کر دریا مې ډال اردو کې وایي څه مطلب په دریاب کې به هم بیرته په مخه راسي که په دریاب کې واچولم څوني دریاب ضایع کېږي نه د دې مینتم دا دی چې ښه هر کله ښه وي بد مه کوه یوه بیا یې په دې کې سبق دا دی که چا ښه درسره وکړل ښه یې مه هېروه او که تا له چا سره ښه وکړل د هغه احسان یا پر هغه احسان مه کوه منت مه پر کوه خبر مه ورته کوه تنګوه یې مه ور یادوه یې مه زموږ د خلکو اکثره مفادات وي ځکه له یو بل سره ښه کوي بیا چې په مفاداتو کې ټکر راشي نو بیا هغه منت پر کوي چې دا هم درسره کړي دي دا تاوان کوي خوابدی راځي نو دا هم کېدای شي چې گیدو انا چې دا کومه نجلۍ په ده واده کړې وي واقع هم د موچي لور وي هغه یې وده ته باچا کړی لکه دیسې و هغه ته باچا کوي بس کار برابر شوی دې خیر غوښتئ خیر یې پیښ کړي نو په دې رنګه نکلونو کې خوند ډېر وي ژوند ډېر وي سبق ډېر وي او شپه به ګرده پرته رسوي په دا کې به نو ته واښه بیا به تجزیه واښه یو نقل به په شپو شپو روان وي داسې نقلونه ستا پوره پوره کتاب دی نو دا خو په یوه شپه نه ختمیږي دا به روان وي نو د دغو شاټو شکلونو نقلونه چې دي اوس افسانې دارنګه دي لنډه کیسه دارنګه ده یعنې دارنګه سسپنس کریشن نسته کې یعنی زما تخلیقکار زما لیکوال اوس څله کمزوری سل خلق افسانه لیکي دارنګه یو څوک یو یو څوک نه نوي کسه کمزوري وي پخواني خلک جوړ ول کم سړی چې د علامت کار اخی په افسانه کې یعنی ګیدړه یو هوښیار سړی دی یو هوښیاره ښځه ده نو یې نوم نه دی پرې ایښی ګیدړ یې پرې ایښی دا تور دیب چې ده په کلا کې بند کړي وایې سزلی د دې دا مطلب یو زورور سړی یو زورووره بلا نو یې نوم نه اخی نوم یې تور دیب پر کښېښوي دا ته وایي علامتي خبرې نو دا ستا اوس هم خلک ستا خلک یې تړلي وي کې نه وي نو که ته یاد کړې دوی خو تام تړي نو ته راسه سمه تړي سهار مجل ته اچي یا تور دی پر کښېږده دا شکل یې ور بدل کړي دا ته وایي د لیکوال هوښیاري دا له هغه بدۍ هم ځان خلاص کړي د چا خلاف غږېږي د چا عمل ښکاره کوي د هغه له بد هم ځان خلاص کړي او په خپل هم و تا ته سبق شي چې دا دا لارې نو دارنګه دا زموږ شاته زموږ خلک زه ورته حیران یم چې دوی پوهان ول چې یو وار خو بیا نقل جوړاوی بیا بیا علامتي نقلونه جوړول تور دیب چونګښه دا سم خلک به لیدل بیا بیا دا رنګونه ورکول له دوی به وېرېدل ښه دوی ته بیا نوې نوې جامې وراغوستې نو دا شکسپیر په باره کښې ویل کېږي چې د ده دولس ډرامې چې دي علمیه دي په دا کې اکثره کردارونه وایي فرضي دي ډېر خلکو دا وایي چې د ده خپل کردار فرضي دی په دغه نامه سړی نه و دا په خپله بل سړی و بیا له باچا وېرېدی چې اوس پاڼسۍ راکوي نو پر ځان یو شکسپیر یې ښي سمه ده نو دارنګه انسانانو د خپل تحفظ دپاره او خبره د خورولو دپاره دغه ژبه د ځان کړې ده نو نقل چې دی زموږ تاریخ دی زموږ ښایست دی د ژبې دا تر اوسه محفوظه دی تاسو یې ویایاستئ دا اوس په پنځله شل منټه کې موږ ګډ نقل ووایي دا چې اوس په پوښتنه کې د راشي چې د زرندباز باچا نقل څنګه وي زیاته ستاسو نه یېرېږي د زرندې سړی هغه ګیدړه خاله د باچا لور چې په واده سوه بیا چې ده دا احسان هیر کړي بیا یې له ګیدړې د په مرګ خوشحالي وکړه ګیدړه ځان اچولی کتلی بیا یې خبرې ورته وکېدی بیرته سم شو نو ځان تر خبرو مه رسوي دا ګډ نقل په پنځلس شپاړس لیکو کې یا په کرښو کې سړی لیکلی شي دښته خلاصه وایي که بله پوښتنه لرئ وایي کاست ډرامه خو نو دا نقل څه دی دا اوس چې موږ درته وکړي
ډرامه وای پر سټیج کردار ته چې یو سړی پر سټیج کردار ادا کړي اوس دا زرندباز بادشاہ یو سړی سی یو ګیدړ سی یو دا بل بادشاہ سی یو تور دیب سی دا دلته پر سټیج باندې ته ګرد وبینه دغه ډرامه وای ښه چې په کردارونو کې پر سټیج بیان کړي هغه ډرامه سوا او که کیسه و نو دغه رنګونه دي او ډرامه به ذاتې خود په خپله ډرامه سیده دا یو فن دی دغه رنګه خلک پر سټیج باندې کردارونه لیکي یعنی د صنف له لارې په نثر کې یو قسم هم دی او که ته هر کیسه و ډرامې ته اړه یې نو پر سټیج باندې هغه کولی شي بله پوښتنه فلم خو نو هغه شی دی کیسه تا ته ښکاره کوي نه د پنځلس ورځو کیسه په پنځه منټه په لس منټه په ګنټه په دوو کې در ښکاره کوي سټیج دی فلم و دخته وایي هغه په خوا چې بیا هغه خور وي هغه کیسټ به وي یا د پیته به وه دغته یې فلم ویلې ښه نو دا ستا کیسه به دوی په دغ کې ریکارډ کا په دا خور کې په دا د مقناطیس والا ذرایع چې به وي په دغ کې چې به ریکارډ شوه دغته یې فلم ویلې لکه اوس چې ایکسرې ته راباسي یا د ایکسرې به پلاسټیک ته څه شي وایي فلم وایي که نه وایي نو فلم هغه دی ستا خبرې ستا شکل یې پکې محفوظ کړي دغته فلم وایي نور هغه شی بله پوښتنه بس وونو بس خبره ختم کی خبره لاړه کور ته خبره لاړه ګیدړه لاړه دورې زر عالم کور ته دا وسو یا دا وسو دا به اختتامی هم کلمې وي یعنی دی اینڈ په فلم او ډرامه کې ویل کېږي چې دی اینڈ یا ختم سو یا پای نو دا په خبرو خل کول نو ته واشه دا خبرې نو ته واشه نو دا خو چا ته سره غږیږي هغه به ټول شه نو دته بیا خوند ورکړي چې سړی و ماته غوږ نیول دي خوب نه ورځي نو هغه به نورې خبرې کولې که به هغه ته خوب ورتلی د ښه والا سړی نه و د به نقل نه علق سهار بې شو نو د اختتام هم خپل لوازمات و چا به څه خبره پکې کوله چا داسې به بیا چا کول دغه به هم ګایونو په ګډول نوې نوې خبرې به په ګډول نو شایسته کاوی به نقل بس به تر خلو ووتئ نو به ډېر شایسته سو یعنی اول ورځ به دونې نه وي شایسته لکه ډېرو خلکو چې به نقل وکړي آخري شکل به شایسته سو بله پوښتنه یا هر شی لیکل کېدای شي د ژوند هر اړخ لیکل کېدای شي ضروري نه دی ها اوس ته بیا خلق ځان ته متوجه کړي خلق ستا لیک ووایي چې ځینې ولاړ دی چې پرې نشدي په هغه کې به ته یو فن خامخا ځای وي یو کار به خامخا کوي یو شایسته رنګ به خامخا ورکوي بیا یې نو خلق نه پرېږدي خامخا یې وایي څنګه کیسه یې بل شی دی کیسه یې هم درښیي کیسه خو نو بیا داسې کېږي زموږ خلک چې کیسه ورته وایي زما کیسه ماسه په اوبو وایي بازي بس دا پوښتنه وه منظومې هم وې منصورې هم وې یعنی بل چې بل وشه راوشه زما کیسه ماسه په اوبو وایي بازي سولاغه شي سولاغه خو ګرځ په اوبو کې دی کېږي نو هغه یو نه په اوبو چیش بازي کې بل مایا دی بل بل چونګه شد بس زینونه به معلومول ته زینونه به معلومول نو کیسه هم ان شاء الله درشه بل پوښتنه بس دی